عزتمندو هر طرف ته ګناهونه دي او بیا په دغه ګناهونو کې یو عظیمه ګناه بد نظری ده او بیا په تنهایی کې ده. حدیث مبارک کې راغلی دی چې کله زناګانې سیوا شي نو زلزلې به سیوا شي. دغه بد نظریم د سترګو زنا ده چې دا غلط اوري په غوږونو باندې نو دا د غوږونو زنا ده. دا غلطو پسې چې ځي نو دا د خپو زنا ده. په شهوت سره لاس وړي دا د لاسو زنا ده او بیا د شرمګاه زنا ده. په نص د قرآن سره الله بد نظری حرام ګرځولې ده او په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کم سړی بد نظری کوي او څوک د بد نظری مقور کوي داسې ډول او سنگارو کې نارینه او زنانه چې خلک ځان ته په بد نظری باندې مجبوره کی په دې دواړو باندې د الله تعالی لعنت ته چې یو سړی باندې ورځ او شپه د الله لعنت وریږي هغه ته بچین او سکون د کم ځای نه ملاوي شي. د دغه متعلق ابن ماجه کې په اسناد صحیح سره د حضرت ثوبان رضی الله عنه نه روایت ته فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لأعلمن اقوام من امتی خامخا زر خپل امت نه داسې قومونه او خلق پیژنم یأتون یوم القیامة بحسنات امثال جبال تهامة بیضا په ورځ د قیامت به د تهامه د غرونو عمره ډېرې نیکۍ راوړي. عربو کې لوی لوی غرونه تهامه یو پهاړي سلسله ده داسې ډېرې نیکۍ به راوړي. فیجعلها الله هباء منثورا د شګې د ذراتو په شان به الله تعالی د دوی د نیکۍ په هوا کې والوزي یعنی څه قدر او قیمت به پاتې نشي. ثوبان رضی الله عنه فرمایل چې یا رسول الله صفهم لنا جلهم لنا دا الله رسول دې خلکو مونږ ته صفات بیان کوي وضاحت وکړي الله نكون منهم ونحن لا نعلم چې ته په لا علمي کې مونږ ته خلکو نه ګرځو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم عجیب خبر ارشاد فرمایله اما انهم اخوانکم ومن جلدتکم یأخذون من الليل کما تأخذون دا تاسو رونه دي مسلمانان دي تاسو چې څنګه د شپې عبادت کوئ د نفلی عبادت هم کوي تاسو په شان د شپې ولکنهم اقوام لیکن دا داسې خلق دي اذا خلوا بمحارم الله انتهكوها چې کله په تنهایی کې شي چې کله په خلوت کې شي چې کله ځان لشي چې کله د خلکو نظرونو نه غاړې ته شي نو بیا د هغه کارونو ارتکاب کوي چې هغه کارونه الله تعالی حرام کړی دي. اوس دا څومره يرون کې حدیث ته هر سړی د خپل حال باندې غور وکړي چې زه په تنهایی کې څومره ګناهونه کوم. دیو جی علما فرمایي چې کم سړی ته دا پته ده چې زه په خلوت کې کله چې ځان لشم په ګناه کې مبتلا کېږم بد نظری کې مبتلا کېږم د تنهایی ګناهونو کې زه مبتلا کېږم او ځان باندې کنټرول زما نشته دی نو هغه د داسې خلوت او تنهایی نه اختیاروي. نورونو که چین او سکون سو غواړي بس ګناهونو ژوند یې پرېږدي او په دې بد نظری باندې چې څوک دا پرېږدي الله تعالی په د ایمان حلاوت ورکوي. په حدیث کې په وعده شوی ده چې الله تعالی به د ایمان حلاوت او خوږوالی ورکي. عباداتو کې به الله تعالی خشوع او خضوع ورکړي او کنه په ګناهونو کې ژوند تیریږي نو زړه ته بېچین او سکون بیا نه وي. گناہوں کی سزا فقط حشر پہ موقوف نہیں زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. غم حیات کے سائے محیط نہ کرنا کسی غریب کو دل کا غریب نہ کرنا میں امتحان کے قابل نہیں میرے مولا مجھے گناہ کا موقع نصیب نہ کرنا. نو چې څوک په دې ګناهونو کې اخته شوي دي د رب نه د غواړي وجاړي دي او هغه تجویزات خپل کی او اختیار کی چې کوم صوفیا او حضرات بیان کړی دي نو ان شاء الله تعالی چې څوک دغه تنهایی ګناهونو کې اخته شوي دي الله تعالی بوله دینه نجات ورکی. الله تعالی دې زموږ تاسو ټولو د ګناهونو نه حفاظت فرمایي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.